ما بخبل سړي کې غلانه وای نن هغه خلک دا خلک چې ناست دي دا زمونږ معززین دي که ډي ام جي افسر دی که پی ام ایس افسر دی که سی ایس ایس افسر دی دا زمونږ رونه دي دا زمونږ میلمانه دي دا یوت به هم دې له عزت ورکوي او موږ به هم دې له عزت ورکوو خو نن چې په موږ کې کوم غله ناست دي دلته هغه غله چې نه په سی ایس ایس راغلي دي نه په پی ام ایس راغلي دي نه ډي ام جي دی دې قام ولا اوټ ورکلی دی زه پسې ولاړې یم او ته پسې ولاړې د دې دپاره موږ جنډې راخیستې دي د دې دپاره موږ د بجلۍ ستنو ته ختلي وو د دې دپاره موږ د خپلو د زندګي وقف کړې ده د څه دپاره چې دا خلک راشي باجوړ د بسوبې کې نمایندګي میلاو شي باجوړ د پکې منټ کې نمایندګي میلاو شي باجوړ د به مم په نشتل اسمبلۍ کې نمایندګي میلاو شي بای چې د باجوړ سړی عزت په عزت کې زه په عزت کې ما هنر ورو دې خلکو هغه ظلم کړی دی دې هغه خلک راوستي دي دلته چې خپلې بوجۍ پیډا کوي که څوک ځمکه هر ځای کې بیرته راګرځي زما ستا په روپیو راګرځي رانت دي شي به دلته سیاست باندې رانت دي شي به دلته سیاست باندې که زه سیاست کوم اذان دی اذان د یوه خبره چې په زړه به ارمان دی او ښځه چې دلته ناستې وي ستاسو جنګ د یو ډپارټمنټ سم نشته دی په دې ډپارټمنټ کې ستا ورور ناست دی په دې ډپارټمنټ کې ستا د ترزوی ناست دی په دې ډپارټمنټ کې زما د باجوړ بچی ناست دی زه د هغه سړي خلاف یم ته د هغه سړي خلاف یې دا بشیر دې ګواهي وکړي چې څومره زیاتی اوسه دې خلکو کړی دی دا زمونږ بدبختي ده چې د انصاف په نوم باندې ټیک ده دا به یو ایجنډا وه دا به یو تحریک و خو د دې تحریک وجوهات تاسو ته معلوم و چې دا د انصاف په نوم باندې تحریک و د انصاف په نوم باندې د کرپشن تحریک نه و دا نن چې دی دا خلک لوټ کړه څنګه چې ریحان زیب صاحب خبره وکړه چې زما د باجوړ بچی غریب دی مور ول خپل سره خرڅه یو دلته به ول نوکریانه اخلي او به وته نوکریانه نه ملاويږي څو پټان په کیمرا و شو